بسم الله الرحمن الرحيم شورو کوم پنامود اللہ تعالی چی بے حد مہربانا او مستقل رحم کون کے دے. سأل سائل بعذاب واقع غختن کی عذاب و غختو واقع کے دن کے. للكافرین ليس له دافع دا منکرانو دا پارا حسوكم دا دے لریکون کے نشتے. من الله ذي المعارج دا اللہ تعالی دا طرفا چی دا پوڑو مالک دے. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة هغلا فرختے او جبرائیل علیہ السلام خیجی او زی پیو داسی ورز داغ مقدار 50,000 کال دے. فاصبر صبرا جمیلا بس تاسو صلی اللہ علیہ وسلم صبر کوئے دخ جوڑ صبر. انہم یرونہ بعیدا بے شکا ہوئی دادا لری نگبوری. ونراہ قریبا او زدن از دین وینم. یوم تکون السماء کالمهل پکم او رس چی با اسمان دا تودو تیلو پشاند شی. وتکون الجبال کالعهن او غرون با دا پاک کڑی وڑای پشاند. ولا یسأل حمیم حمیما او حسوک دوست با دا چا دوست تپوس نکوی. یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی حقا با حقوی تا خودلی کی گی مجرم بغواری چی کاش دا غیف رزی دا عذابنا دا بچکی دو دا پارا. وصاحبته واخیه خپل زامن او خپل خزا او خپل رور. وفصیلته اللتی تؤویه او خپل کورنیلا چاچی با غول پناور کولا. ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیه او ٹول دزمکی کسان پا فدیه کی ورکی زان با بچ کری ہرگز انا. کلا انہا لضا آغا خوبا دا بلے دون کی اور ان خطل وی. نزاعتا للشوا کم چی بسرمن اوباس. تدعو من ادبر و تولا آغا بحر آغا کس وزوی چاچی شاکڑی وی. و جمع فاوعا او مخون گرزولی جمع کرے. ان الانسان خلق هلوعا بے شکا انسان پیدا شوے دے. اذا مسه الشر جزوعا جہاں تا تکلیف بیامن شو نوہغا اوی ارے دو. و اذا مسه الخیر منوعا او چہاں صحیح سلامت شی نو بخل کوی. الا المصلین ولی هاغا منزگزار. الذین هم على صلاتهم دائمون سوک چیخ پل منزونا پا پابندی سرکوی. والذین فی اموالهم حق معلوم او دچا پا مال کی چی حصہ مقرر دا. للسائل والمحروم دا سوالگڑی او دا محروم. والذین یصدقون بیوم الدین او سوک چی دا انصاف پا ورزی یقین لری. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون او سوک چی دا خپل رب دا عذاب نویری گی. ان عذاب ربهم غیر مأمون بے شکا داغو دا رب دا عذابنا ہیچ آتا ہم بے ویری کے دل ندی پکار. والذین ہم لفروجہم حافظون او سوک چی دخپل سطر حفاظت کوی. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ
ولی د خپل خزي سره یا د خپل مملوکه خزو سره بس په هغوی هیڅ ملامت نشته. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. بس کو څوک کس د دین علاوه نور څو غاړي نو هم دغه خلک د حد نه تیریدونکي دي. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون. او څوک چې خپل امانتونه او خپل لوزونه پوره کوي. والذین هم بشهاداتهم قائمون. او څوک چې په خپلو گواهیانو قائم وي. والذين هم على صلاتهم يحافظون. او څوک چې د خپل منځونو حفاظت کوي. اولئك في جنات مكرمون. هم دا خلق با په جنت کې د عزت سره وي. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. بیا په هغه منکرانو څه شوي دي چې هغوی تاسو طرف ته پمنډ را روان دي. عن اليمين وعن الشمال عزين. د خی اړخه او د ګس اړخه په ډلو ډلو. ايطمع كل امرئ منهم ان يدخل جنه نعيم. ولي پدوی کی هر کس دال آلاش لري چې هغوی با د نعمت په باغونو کې داخل کړي شي. کلا انا خلقناهم مما يعلمون. هرگز نه ما هغوی پیدا کړی دي د هغې سیز نه چې هغوی پیژني. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون. بس قسم خورما د شرقي او غربي د رب بشکا زو په هغه قدرت لرما. على ان نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. چې بدلی کړم دا غوی نه بهتر راولم او زه کمزور نه يم بس هغوی پریک دی چې هغوی خبرې کوي. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. او لوبي کوي تر دې چې د خپل هاغه ورزنه پیمانه شي د کمی چې دا غوی سره لوس کولې کیږي. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. په کومه ورځ چې به د قبرونو نه راوځي په منډه لکه چې هغوی پسې نخه پسې منډې وهي. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. دا هغوی سترګې به ښکته وي په هغوی به بې شرمي وي. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. دا ورځ د کومې چې د هغوی سره لوس کړی شوی وو.